السلام علیکم دوستانو څنګه یې امید کوم چې روغ جوړ وئ نن موږ وایو جملې د ویری سره ویری ورډ یعنی ډیر دا موږ اوس په مثالونو کې وایو چې ویری ډیر یعنی څنګه دی I am very busy I am very busy زه ډیر مصروف یم I am very busy زه ډیر مصروف یم very یعنی ډیر او بیزی چې دی دا مصروف یعنی زه ډیر مصروف یم دلته موږ استعمال کو ډیر very بل مثال It's very cold It's very cold ډیر یخ دی یعنی ډیره یخني ده نو دا څه شو very دلته هم استعمال شو very یعنی cold It's very cold ډیر یخ دی He is very kind. He is very kind. هغه ډیر مهربان دی. He is very kind. هغه ډیر مهربان دی. Very ډیر. صحیح شو؟ I am very hungry. I am very hungry. زه ډیر وږی یم. Hungry وږی I'm very hungry زه ډیر وږی یم He was very happy He was very happy هغه ډیر خوشحاله وو هغه ډیر خوشحاله وو He was very happy happy خوشحاله او very یعنی ډیر نو څه شو دا which یعنی ډیر د بعض ډیر جملو کې موږ very very یعنی ډیر ډیر پکې استعمال شو very attractive ډیر زړه راښکونکی attractive ویل کېږي زړه راښکونکي ته very attractive ډیر زړه راښکونکی It's very important دا ډیر مهم دی It's very important ډیر مهم دی important مهم خاص یعنی She is very pretty هغه ډیره ښکلې ده یو صفت شو کله چې یو صفت کې نه ده استعمالیږي She is very pretty هغه ډیره ښکلې ده pretty یعنی ښکلې We were very tired مونږ ډیر ستړي وو tired ویل کېږي ستړتیا ته You are very brave ته ډیر زړور یې brave ویل کېږي زړور ته You are very brave ته ډیر زړور یې It's very dangerous دا ډیر خطرناک دی یو څیز دی ته ته د مور نږدې کېږي دا خطرناک دی اکثر د پټرولو ټینک شي ته It's very dangerous دا ډیر خطرناک دی dangerous ویل کېږي خطرناک ته یو شي نه چې خطره وي نو dangerous ورته ویل کېږي I like it very much دا زما ډیر خوښ دی یو څیز دی بازار کې د خوښ شته I like it very much یا د چا خبره دی خوښه شي I like it very much یا د چا نظریه idea ته I like it very much یعنی ډیر خو ما ډیر خوښ شو نو څه شو like خوښ ته ډیر very څه شو We are very similar موږ ډیر مشابه یو یا مشابه یو similar ویل کېږي مشابه چې مشابهت لري We are very similar موږ ډیر مشابه یو He is very depressed
هغه ډیر خفه دی. هغه ډیر خفه دی. ډپرسډ ویل کیږي چې سړی خفګان د لاسه چپ ناست دی. ډپرس یا تشویش کی ډپرسډ ولته ویل کیږي، یعنی د خفګان فشار پې ډیر یې. ډپرسډ. I know him very well. I know him very well. زه هغه ډیر ښه پیژنم. I know him very well. زه هغه ډیر ښه پیژنم. very یعنی ډیر. I know him very well. زه هغه ډیر ښه پیژنم. یو کس ته وی فلان کې کس پیژنې ته زه هغه ډیر ښه پیژنم. I know him very well. Arif seems very happy. Arif seems very happy. Arif ډیر خوشحاله ښکاري. Arif seems very happy. seems یعنی خوشحاله. ښکاري ښکاري. seems یعنی ښکاري. It was very difficult. It was very difficult. دا ډیر مشکله وه. It was very difficult. دا ډیره مشکله وه. یو خبره ده ورته دا ډیره مشکله ده، ته ویلی شي it was very difficult. ډیره سخته وه، ډیره مشکله وه. نو دا د نن ورځې یو څو جملې چې کوم very کې یوز شوي دي.